پټولو گناهونو کې یو لوی ګناه ده کدا غین لوی ګناه ده الله په نس بل نشته هغه ته شرک وای شرک داسې ګناه ده چې باقی گناهونه که الله غواړي درته به وبخي او شرک فیصله کړې ده چې دا نه بخښي یو خدا خبره شو دویم دا دی چې که په نورو ګناهونو باندې سړی جهنم ته لاړ شي او کفر او شرک ورسره نه وي نو په جهنم کې به الله سزا ورکي هر څومره چې الله ورکي الله ته خوښه ده خو بیا به یې راوباسي دوزخ نه به یې راوباسي او جنت ته به یې ولیږي خو چې چا کفر او شرک کړي د هغه د جهنم نه وتل نشته همیشه دپاره به جهنم کې پروت وي د دې وجهنه رب العالمین په قرآن شریف کې فرمایي ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء الله وایي د شرک نه لاندې چې دا نور کوم ګناهونه دي تا چې زه غواړم زه یې بخښم چې زه غواړم توبې نه دی ستې بې توبې مړ شو نو بیا هم چې زه غواړم زه یې بخښم یو د الله قانون دی یو د خدای رحم دی قانون د الله خدا دی چې چا مونځ نه کړی هغه له په هغې سزا ورکوي روژه نه ده نیولې په هغې د هغې سزا ورکوي حج پې فرض و زکات پې فرض و نه دی ادا کړې په هغې سزا ورکوي د ژبې لاسونو اندامونو ګونې کړې دا په هغې سزا ورکوي دا قانون دی لیکن د قانون نه بالاتر که الله په چا رحم کوي سره د ګناهونو الله وی کوم پہ گنہ کڑے دا اوزے بخم دا قانون نبالا تر لکہ زمین پر وطن کے یو سڑے دا پانسے اڈر پیوشی مڑے او کم مڑے قانون خدا لکی دے او پانسے کی جج دبان دے حکم دا پانسے او کدا دا قانون پیسہ لدا اگا پیلو کا پہائی کوٹ کے اگا اگا پیل مسترد کچے نا قانون دا دے چے مڑے دے کڑے دے پانسے کے گئے وہاں اگا اپیلو کا پا سپریم کورٹ کے غٹ عدالت کے اگا ججم اگا اپیلو تا ریجکٹ کا ختم ہے کہ چتا دا قانون خلاف ورزی کرے دا سڑے دے وجلے دے قانون دا دے چتا با وجلے کیے گی لیکن پر وطن کی او بل قانون ہم چلے گی ادا چی دا غیر دا پاس صدر تے اور رحم درخواست کئی صدر سیب تر دے اختیارات شتا کہ دا قانون نبالا ترم کا غیب معاف کئی نو معاف کولیش دا دا پاکستان آئین کی او دفشت او قانون پکشتا قانون خو پانسی دا او صدر او گواری دا غزلو او ماف کئی نو ماف کولی شی صدر اولی کی چی دا ماو اپس که قانون باندے پیسہ لکوم بس ملے کے او یا بس صدر اولی کی چی دا دے ما ماف کو دا جیل نو باسے دا قرنگی رب العالمین یو خو دا قانون پیسہ لدا چی پا گناہونو اللہ سزا ور کئی دا دا قانون فیصلہ لیکن کہ یو سڑے بے توبے مرد گنانگار او اللہ پہ رحم کئی او بخیے نو ام اللہ فیصلہ کرے چی دا سم زکولش او قوم ہے لیکن دا شرک مطالق فیصلہ صدا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہی کہ بے توبے سوت مشرک لار او دا شرک کرے دا بخل بالکل نشتا دا قانون مطابق ام سزا دا چٹول عمر با جہنم کی پروتی او اللہ وی زما دا دا پا حق رحم درخواستم نقبلی گی اس قسم سفارش ہم نقبلی گی دا کافر و مشرک نہ دا پیغمبر سفارش قبلی گی او نہ دا بلچہ سفارش قبلی گی دی با ہمیشہ پا جہنم کی پروتی شرک وی ستا شرک ستا بھی دکی گی شرک دیتا وی کہ اللہ سر یو سر برابر کی شرک کی اثبات الشریک للہ تبارک و تعالی اثبات و شریک للہ تبارک و تعالی اللہ لم مرگرے و شریک پیدا کو اوہو دیر خطرناک جرم دا بخل نشتا حضرت ابراہیم علیہ السلام لارو آزر دا قیامت برز باندے حدیث کے راضی نبی علیہ السلام با فرمائی کہ ابراہیم علیہ السلام با ولاری او دا آزر باندے با حکموشی پا پلار باندے ادھے دو زختا غردوے ابراہیم علیہ السلام بدی دے کہ پریشان شی اللہ ما خطا کر سوال کرے چے ولا تخذ ما بد قیامت پر نہ رسوا کے ما بس ذلیل کے نہ
او تا ما تا دا سوال قبول کړی دی کنه دی رسوا کوم ایو خزی من خزی ابی او زما پلار چې رسوا کیږي دا زما بی عزتی نه ده زما پلار چې جهنم ته ځي دا زما بی عزتی نه ده رب العالمین به څه چلو کی ابراهیم علیہ السلام ته به وی بره وګوره چې بره وګوري ویلاندې وګوره نو دا پلار به ولا الله پاک په یو ډېر څخا شکل به ومغی تناسخ موږ نه منو شکل به هغی خو په ګندګۍ کې او په غلو په مردارو ککړ به ورته الله وښی په دومره خاص وصف به ورته الله وښی چې ابراهیم علیہ السلام به ته کرکه وکړي وروستو به دي شي فرشتی به د خپو نه ونیسي او په جهنم کې به ور غزار کړي الله به ورته اعلان وکړي اے ابراهیم خفه کیږه ما ان الله حرم الجنه علی المشرکین الله په کافر جنت حرام کړی دی مشرک له جنت نشته دا تل فیصله چې الله په مشرکانو باندې جنت مکمل حرام کړی دی چې چا الله سره شرک کړي سوال نه پیدا کیږي چې دې د جنت ته لاړ شي دې به جنت ته نه ځي بس د ابراهیم علیه السلام په زړه کې به الله دومره نفرت پیدا کړي چې د هغې نه پس به دې دا سوال ونکړي چې خدای زما دا پلار وبخي د حضرت نوح علیه السلام پیغمبر څومره د لوی مرتبې خاوند دی نوح علیه السلام هغه چې دا زوی مشرک دی شرک به یې کو اوس درته قصه کوم پنځه بوتانو د هغې سجدې به یې کولې چې کله پلار نصیحت کو نه من سیلاب راغې د الله په حکم دریاب اوچت شو کشته کې چې کوم وخت ابراهیم علیه السلام سره د مسلمانانو مرګرو خطه زوی ته وایي بچې دلته راځه هله شابه کشته ته راخیږه زوی یې ورته څه وایي وی بابا جودی غر ته به وخیږم جودی غر مې شته هغې ته به وخیږم ډېر لوی غر دی دا سیلاب ما ته نه شي رارسېدلی پلار ورته وایي بچی لا عاصم اليوم من امر الله نن هغه ورځ ده چې د خدای نه بچ کېدو والا څوک نشته مګر هغه به بچ کېږي چې د ما په دا کښتۍ کې دي په دوی د خدای رحم دی نور نشته بچ کېدل مهرباني وکړي کښتۍ ته راوخه چې د مره دین تابع شه نه نه بابا فآوی الی جبل یعصمنی من الماء غر ته خیجم او دا به ما ده وبون بچکی قران وی زنبم وحال بینهما الموج فکان من المغرقین یو چپا پیرالو غرت اڑو جوڑ لکو شاتے ہو حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت نوح علیہ السلام زر اللہ تلا سپور تکو یا اللہ تا خما تاوی چستا اہل ببچکو ما تا خما تاوی دکلی وا چی لما اہل ببچکے لما بچی ببچکے او دا ان ابنی من اهل زوی میں بچی ندی پس بھی بندہ خفا کی گی کرنے زما زوی دا ما اهل ندی زما بچی ندی ادھر اللہ زما پا مخ کی پا چپا باندے غر کو دا دی سوکل اللہ وی ان ستا انہو لیسا من اهل کدا دے بچی ندی نسبی بچی دے دے تو دا دین بچی دے ندی انہو عمل غیر صالح بدا ملا دی جی زو عمل یا نور تقدیرات پکې علما لیکي بد عمله دی چې بد عمل جوستا بچی نه دی پام کوه نوح غورې هغه خبره ونه کې چې په هغې ته نه پوهېږي کنه نه پس هغه ټکې ونه وایي چې ستا په علم نشته زما فیصله دا ده چې کافر او مشرک نه بخم مشرک نه بخل نشته ان الله لا یشرک ان الله لا یغفر ان یشرک به فیصلہ دادا چی چام اللہ سر شریک کونی وہ بخل نشتا ویغفر ما دون ذالک لمن یشا یارا چی وہ غوارمو بل سلی گناہ کرے دو تو بیم ندو کے نو بخم دادا ما خوخدا ومن یشرک باللہ فقد ضل ضلالا بعیدا چاچے اللہ لا شریک کونی وہ دیر لرے شدہ خدای دا ہدایتنا جنت ندیر لرے شو جنت بوی ممونوین دیر غټ گمراه شو غټ گمراهی په قسمت اونې ول دغه گمراهی دا دومره غټ گمراهی دا چې دا غي بخل او سر نشته دی بالکل نشته ټول عمر په دوزخ کې پروت دی نو شرک پرې ګناه شروع یې کوم وخت شوی و حضرت آدم علیه السلام نو ولد حضرت ادریس علیه السلام پورې شرک نو ټول خلق په سوچه عبادت باندې ودل عبادت وکړ
د حضرت ادریس علیہ السلام پنځه بچی پیدا شو، ود، سوا، یعوت، یغوس، نصر، تا پنځه بچی پیدا شو. ډېر نیکانو، ډېر صالحانو. اوس هم خلک نیکانو له راځي، صالحانو له راځي، دغه زمانې عالمانو، ځکه د پیغمبر وارث علی دی. ادریس علیہ السلام پیغمبر او پیغمبر ته د الله وحی کیږي. دا بچی یې د هغه خپل پلار په منصب باندې ناست و او خلکو ته به دین خورا، خلکو ته به د الله عبادات ښودل، خلکو ته به د نیکۍ ترغیب ورکو. ډېر ښکلې عالمان و، خشته او ډېر خشته ښکلې صالحان و، دینداره خلک و. مرګ خو خامخا راځي. دا پنځه واړه بچي د زمانې تېرېدو سره مړه شو. چې مړه شو نو چې کمې شاګردان و، کمې مریدان په هغه زمانه کې، نو هغوی ورپسې ډېر زیات خفه و. اوس هم چې یو عالم مړ شي نو شاګردان خفه وي، یو نیک سړی یو بزرګ مړ شي د هغه مریدان خامخا خفه وي، شاگردان و مریدان انتہائی خاپو. یو بل تب لگیو چھ عبادت کی اغا مزہ نشتا جی، یہ دا استاد سیب خواکے بم کاؤ جن کی اغا مزہ نشتا، یہ بم وزر اخبل پی پیران و سیبان و پدے خواکے بم کاؤ خاپو. ور پسے شیطان ولد انسان پا شکر زاغے ویسول پریشان ہے. استاد جی مرد نشو، پینزو استادان لالر ملشو، پینزو پیران و صالحان ملشو. اس من سوک دی من تب دین سوک خائی، او زمان عبادت کیا اغا لذت او مٹاس او خون نشتا چراغی پا مجلس کے با کم منگا خون با او کم اثر با. واقعی دا نیکان و خلق و دا مجلس یو خپل اثر شتا، دا علماء و دا مجلس یو خپل اثر شتا، اغا خون نشتا. ابلیس ورطبیو در اگر چل در تکم ویزد علا قصہ ساماما، و ابلیس شیطان دولا دا اغا پینزو نیکان و عالمانو پا شکل باندے دانچے جوڑے کرے، بوتانے والے جوڑے کرے. اگا زمانہ کی دا فوٹوان او دا بودہ دا تصویر نا جوڑا وال جیز ہو. دا سلیمان علیہ السلام پا زمانہ کیم جیز ہو. قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائی شی اجعلون لہو ما یشاو من محاریب و تماثیل و جفال کل جواب و قدور راسیان. پیریان اللہ دا حضرت سلیمان علیہ السلام تابع کرو، اغیب والا خشتہ خشتہ بلڈنگان و محلات جوڑو، اغیب والا خشتہ تصویروں نہ جوڑو. لکہ اس خلق پا دے چھ کور جوڑ گے سندرے پکے ہو لگئی، دا غر تصویر پکے ہو لگئی، دا زنگل تصویر پکے ہو لگئی، دا چھنو تصویر پکے ہو لگئی، مزیدار اب شہرون و تصویروں نہ جوڑ کی. اگر دا مانا کی باقوی دا انساران و تصویروں نہ جوڑو، دا ابراہیم علیہ السلام تصویر، دا بل پیغمبر، دا بل تصویر، دا جائز و زمان پا امت کے منع شوی. نو شیطان والا بتان جوڑ کل دا اغا پینزو علماء او دا اغا پینزو نیکان و صالحان ویدا دان سرکور کی کی رے عبادت کی بمخون دی. چی وقت تیرے دا و تیویدا سیو کے چی دا روڑے او دا دی جماعت کی رے دروازہ کے چی دی خواہ کی تیرے گے نو برکت پا در باندے نازی لے گی. چی وقت تیرے دا ورطوی دی جماعت کی دان تا مخیطا کی رے دا خستاسو پیران نستاسو استازان دی او دا دوی دا بوتان دا تصویرون چی در سر پراتی پی عبادت کی بمخون دی او شوق بائی. اگه ویره دا خوری رخدا جماعت پی پرو رو را دم نکرل، نو اگه خلقو دا دی پینزو بوتان عبادت ننے کرے. کدے و توی چی دی بوتان عبادتو که اوی خان تا پا من دا اللہ نے علاوہ دا غیر اللہ دا خدای نے علاوہ دا بلچ عبادت که اگه چی تا منن. نو اغا دا اغا شاگردان او دا اغا مریدان خود پا دا اغا مختکلل کور کے پی اساتل، دا جماعت دروازو کے پی اساتل او جماعت تے پی رادن نکلل. پی بس دا پا جماعت کی بدت سرے پی عبادت خانے کی پراتی او بس دیکھ عبادت کوے او خون بی پکے. او چھے اغا خلق ملشو فخپل و مرگونو باندے او دا اغی بچی پیدا شو، دا اغی نسی پیدا شو، نو شیطان و توسوسی وروا چولے چھے ستاسو پلاران نکلو خبر دے عبادت تو تاسو ام عبادت شروع کے نو سجدے و تا شروع کے. اد اغی چھے کم شاگردان اغی و تا سجدے نہیں کرے، اغی دا برکت تا پارا کور کے ساتھ تلی. دا اغی چھے کم پلارانو نکلو او دا اغی بزرگانو کم شاگردانو مریدانو نا اغیی و تسجدی نوی کردی، اغیی تی گختنی نوی کردی، اغیی پا جماعت کی و پلارو کی و پا کورونو کی برکت تا پارا ساتلی. وچی رستو بیا کم خلق پیدا شو نوسی و کلوسی و رستو خلق باس اغیی و تسجدی شو روک لی.
چې سجدی شروع کړي بیا ورته خدایان وي دا مې خدای دی دا به ما له بچي راکړي دا مې خدای دی دا به ما د بیمارۍ نه جوړوي دا بل مې خدای دی دا به باران ورئ دا بل مې خدای دی دا به مصیبت ختمی هغې نه د شرک بنیاد جوړ شو ټول خلق دومره حق ته خبره ورسېدله چې څومره انسانانو دا ټول په شرک کې مبتلا شو الله په دې میاندس کښې پیغمبران هم ورته راولېږل او خصوصا اخره کښې ورته حضرت نوح علیه السلام راولېږه او نه نیم سوه کاله نوح علیه السلام په دې خلکو محنت وکړه هغوی به څه وی لا تذرن آلهتکم یو بل ته به چې ګورې خپل خدایان پرې نه دی ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا یغوق ویعوق ونسرا دا پنځه خدایان دي ګورې دا پرې نه دی تکړه شی ورته نه نیم سوه کاله د دغې خلکو د نوح علیه السلام مقابله تېره شو نه نیم سوه کاله ډېر شی دی ګورې لږه خبره نه ده نو چې حضرت نوح علیه السلام پیدا تلو غریب ستړی کړه او دوی بیا هم د دې خپل شرک او د شرکي عبادت نه سم نه شو نو بس بیا د الله په دربار کښې ورته خیره وکړه نوح علیه السلام یې سره د خپلو تابعدارو ملګرو مسلمانانو بچ کړه او دغه مشرکان خدای پاک ټول هلاک کړل دا هلته نه شروع وکړه دا شرک وسرونه ولې گناه ده دلیل یې راته یو ډېر ښایسته مزېدار وویل نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه تپوس کېږي عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه فرمایي قال رجل یا رسول الله ای ذنب اکبر دا الله رسول د کومه ګناه ډېره لویه ده اکبر ډېره لویه گناه کومه یوه ده چې د هغې نه لویه گناه بلنی نبی علیه السلام ورته فرمایي ان تدعو لله ندا وهو خلقك چې الله له شریک وګڼې کم الله چې ستا خالق دی هلکه اوس به یو خبرې له راځو ما سره به ټول په دې خبره کښې وکوټې ملګرتیا کوې خالق د دې ټولو کائناتو څوک دی شابس بل څوک د دې کائناتو خالق شته نو چې بل نشته نو خالق سره غیر خالق ولې شریک دی دې دلیل شو ان تدعو لله ندا خدای له شریک ګورې کم خدای وهو خلق چې ستا خالق دې ته پیدا کړې نو بل نشته خالق نورې ولې شریک پیدا کړې خا دا دومره لوی کائنات چې پیدا کړي دي چا پیدا کړي دي نه ما له شوق سره جواب راکړې د عقیدې خبره ده عقیدې خبره ده چا پیدا کړي دي او دا اسمان او په دې اسمان کښې دا ستوري او دا سپومۍ او دا ټول کاڼي بوټي چا پیدا کړي داسې بل څوک کولی شي دا موجوده نور دا چې مونږ ورته ګورو دا څومره دي مونږ ته خو یو معمولي غوندې طبخي ورښکاري هلکه نور مونږ ته څومره ښکاري ښکاري هومره طبخي هومره راته ښکاري حالانکه دا څومره دی دا د ځمکې نه دا نور د ځمکې نه دیارلس لاکه چنده غټ دی دې ځمکې سره چې دیارلس لاکه دومره ځمکې ملګرې کې لکه چې دا دوم ایله به نور ته ورسېږي دیارلس لاکه چنده د دې ځمکې نه دا نور غټ دی لرې څومره دی دا نور دا څومره لرې دی دا تاسو ته پته نشته دا نه کروڑه اویا لاکه میله لرې دی نه کروڑه اویا لاکه میله د ځمکې نه لرې دی او دا ساسو سار وختي کښې دا کوټېنۍ غوندې ښي طرف ته دا ستوري دی دا د سویل دا ستوري چې پخوا مشرانو ګوته د سویل ستوري وې دا به څومره وي دا به څومره غټي دا د نور نه پنځوس زره چنده غټ دی دا د سویل ستوري چې تا ته مخامخ ښکاري د نور نه پنځوس زره چنده غټ دی نور ستا د ځمکې نه دیارلس لاکه چنده غټ دی دا ستوري به څومره وي څومره پوټېنې ښکاري دا به څومره لرې د دې نه اندازه ولګوه چې دا ستوري به څومره لرې د خدای کائنات به څومره وي الله اکبر د خدای دې نور ته وګوره څومره رڼا کوي کم ځای دی نه کروڑه او یا لاکه میله ستا نه لرې دی دلته څومره ته ورارسېږي دلته څومره رڼا کوي هغه د سویل ستوري څومره لرې دی
چې تا اندازه لګاوه چې د انور نه 50,000 چنده غټ دی او ما ته ښکاري یو معمولي غوندې سره راته ښکاري یو کوټې غوندې ده ما ته د سانډا سترګه ښکاري نو دا به لرې څومره وي نو اندازه لګاوه چې اسمان به څومره لري امام غزالی رحمت الله علیه عجیبه خبره لیکلې ده ډېر لوی سړی تېر شوی دی امام غزالی یو ډېره ناشنا خبره لیکلې ده هغه وایي وایي تاسو اندازه ولګوئ چې دا اسمان به څومره لري څومره ستوري دي پکې دا تا ته چې کوم پوټې پوټې ستوري ښکاري دا پوټې چمکیله ستوري چې ښکاري دې کې یو ستوری ځمکې نه غټ دی دې کې داسې ستوري نشته چې ځمکې نه ډېره کوټي یو ستوری ځمکې نه غټ دی او دا دومره دي کې دا شمېر نه زیات دي دا اربونو تربونو نه هم زیات دي اسمان به څومره لري څومره به لري بیا د لومبی اسمان نه دویم به څومره لري دویم نه دریم دریم نه څلورم 1550 کاله مزل حضور پاک یاد کړی دی امام غزالی دی کې بله خبره پکې منځ کې رحلا درته وویل وایي که دا ټول کائنات د ځمکې نه اسمانه پورې د شلشم د دانو نه ډک کړي دا ټول د شلشم د دانو نه ډک کړي اسمان څومره لرې دی هلکه دا به څومره د شلشم دانې وي شلشم خو پېژنې کړه او بیا په لومبی اسمان نه دویم اسمانه پورې د شلشم دانو نه ډک شي دریم نه څلورم څلورم نه پنځم پنځم نه شپږم شپږم نه اووم دا ټول د شلشم د دانو نه ډک شي او یو مرغۍ راځي یو مرغۍ او د دې نه یوه دانه وړي او دا دانه ته یو کرب کاله پس وړي څونه موده پس یو کرب سل کروړه یو ارب دی او سل اربه یو کرب دی اگر مرغی رازی او دا اغین یو دانه یو کرب کالا پسوڑی وی دا دانی با طول ختم نشی خدا خیرت زندگی با ختم نشی دا خیرت زندگی سمانا چه کم جنت که پراتی دی ابم ختم نشی او چه کم مشرکان پا دوزخ که پراتی دی دا ابم ختم نشی نه دیگه گنی بس خیر دنیا دا ختم شوا او یا په جهنم کې او زر کاله بی یا لاک کاله بی یا کروڑ بی یا ارب بی یا کرب بی یا دا غیدو چند بی نه دا خیرت زندگی جنت اغیتموی و دوزخ اغیتموی نه ختم دوان زحیران شن دی کافران و مشرکان و تا چس پیرو مفتو که تبا شوی دا دنیا دا لگ دولت تا پارا دا لگ مال تا پارا دا دنیا دا معمولی ایشو ایشرت تا پارا کن در افتالار ظالمان بیا هغه جهنم ختمې دو والا بالکل نه دی څه به کوئ نو زما وروڼو دومره لوی کائنات چې الله پیدا کړي دا سپومی او دا ستوري او دا داسې بل څوک پیدا کولی شي وایه راته نه نو چې نشي پیدا کولی هغه کس چې هغه نشي پیدا کولی د خالق سره ولې شریک یوازې دا نه یوازې دا نه په دریاب کې دا کبان وګوره دا غټ غټ میان پکې وګوره یو صحابی فرمائی وی نبی علیہ السلام یو جہاد لو لے گئی پیندل لسا وکم بیش صحابے کے رانا روایت کے لکھ پا ذکر دا عادت کے لگے اختلاف شتا اگی شو دمرا اگی شو چھے مون بلون پانے خوالے چھے کم مشرو اگا اڈرو کوئی اخان علالوے دروازے بم دری اخان علالو پاگی بم گزارا کے دا دری اخان اخیرہ کیاو کس پاکی ہوئی چھے دا اخان منگول علال کو وطن تا وپس رسو پریشان شو وی دریاب را تیو قبر او گردو چه کبی سنگ او گردو من پا تورو او را تینگم کن اکب سونو ادوم را کبو چه من پینزل سرازی پا یورو که تل سمرازی پینزل سرازی من طولو داغی نخوارا کو کن دوم را کب او بیا آغا کب نا چه من خوارا کو کن نو آغا بیا تسق وقت من نبی علیہ السلام لمدینی منو وری تمرو را او سم را کبو وی دا مر غټو چې دا غي دوه لشي مونږ ودرولې د لخکر چې کم مشورو دوه لخ لشي ودرولې نو چې په لخکر کې کم اوګد اوخو او اوګد سړی هغه په اوف کې نو اولاد دې تیر کې سړی وسره ونه ځانګي دا سې کب سو پیدا کولی شي والله کده دې ګوتې د بند نو راکا پټي پیپل سره ا په پپل وته وي کسه وته پپل وته وي کدا سم سو پیدا کی ته پلاستک په جوړ کې خو هغه شی بني کم چې الله جوړ کړی نجا پیدا کلی دی اللہ مطلب مخلوق خالق سر شرک بے وقت وا اقل دی نشتا بوتانو سجدے کے ننستا صرف و صرف پہ اندستان غندے دی اندوانو پہ کلی کے مفتی مولانا شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ لی کلی دی دری دیر شو کروڑو بوتانو عبادت کی گئی
دا خپل زمانه یې 33 کروڑ دری دیر شو کروڑ بتانو عبادت کیږي. هر چا ځان له یو بت پیدا کړی، چا په کور کې خوده دی، چا په مندر کې خوده دی، چا په سړک ودرولې دی، چا په دروازه ودرولې دی، چا په هر کوټه کې ځان له یو یو ودرولې دی، چا د تانبې جوړ کړی دی، چا د پیتلو جوړ کړی، چا د لرګي جوړ کړی دی، چا د اوسپنې جوړ کړی، چا د کار جوړ کړی دی، او چې څوک مندر د هغې د سرو د سپینو جوړ کړی. او بیا د بوتانو شکلونه څنګه دي؟ د قمقلو د بوتانو شکلونه دا چې چا د پیشو په شکل جوړ کړی دی، چا د سپي په شکل جوړ کړی دی، چا د زمري په شکل جوړ کړی دی، چا د ښځې په شکل جوړ کړی دی، چا د گوتم بدھ په شکل جوړ کړی دی، او هغې ته رام رام کوي، د هغې نه غوښتنې کوي. د الله فضل دی مونږ او تاسو هغه ذات ته به دا تندي لګي چې کوم د دې تندي خالق او مالک دی. ټول وایي الحمدلله. هغه ذات نه به غواړي چې کوم د دې خالق او مالک دی، او هغه ذات ته به په دې ځمکه پرېوزم چې کوم دا تندی پیدا کړی دی. مخلوق ته به نه پرېوزم انشاءالله، دا به مقی دی. دومره لوی قادر مطلق لا یو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي. په قرآن شریف کې الله تعالی مثال ورکوي، دا د قرآن مثال هم دی. د حضور پاکم ویستا یو مرئی دی، مرئی او که دا مرئی ته ورته د یو کار ویستا مرئی دی، دې اغشتې تا د پیسې په تا ورکړي دي، او دې لګیا دي د بل چا خدمت کوي، نو ته به دا مرئی به ستا خوښ وي؟ ته به وایې چې بېخوله وباسه، یا خوا چې پیسې دې له ما درکړي دي، اغشتې مې ډوډۍ زه درکوم، جامه زه درکوم، کور کې ما سره اوسېږي، بجلی له باندې زما خرچ کېږي، او ظالمه ما پرېږدې او د بل چا ته لګې خدمتونه کوې. دا مرئی به څوک خوښ کړي، چرې به هم خوښ نه کړي. نو الله پیدا کړی، جامه الله درکړي، ډوډۍ الله درکړي، جون خدای درکړه، سترګې خدای درکړه، دماغ خدای درکړه، پوزه خدای درکړه، بچي خدای درکړه، نو بل تصر کته کې نو خدای به خفه کېږي او که الله به نه خفه کېږي. نو د ډېر لوی قدرت او طاقت خاوند، او تاسو ته خو د حضرت سلیمان علیه السلام واقع یاد ده؟ الله ته وایي څومره د لوی طاقت خاوند بادشاہ دے، پیغمبر دے. اللہ تعالی اللہ ما تا حکم کا ساری مخلوق لا ڈوڑے ور کو اگر زمانہ کہ مخلوق تم رنو لگا اوست سمر دے ما علما بغالی رحمتہ اللہ علیہ نو ہیدل نو یرا ما تے دم لا بولا کہ زمون دے اوکلی خلق چی یا دے او زلی او تاثیر خلق چی نا دے لگ خلق اگر وی نوح علیہ السلام زمانہ کہ مدغا چ کم دے کہ عراق کے خلق غرب شو وی دق تو یتینو بغانی سے لکھ خدای او جبائل امر لک خلق. نو آغا سلیمان علیہ السلام اخو لک خلق ہو لکہ دے زمانہ کے سو پر چال دغا ورکی دا جنگ بانی ڈوڑے ورکی یو پلی لورکی دو لورکی دلیو لمبو کی جمالداری ورکی. نو سلیمان علیہ السلام میں چیز خدا ورکو لی زکشم چیز ما پر پیریان دیو دیوان دیو ٹھول زمان پر قابل کی دی اس بو اتانا رکم و او عرصب برابر کی اللہ وی نشی ورکو لی اللہ یو میاش خدا ورکم میاش چیتا ورکو لی کال نا میاش نشی ورکو لی یو ورځ به ورکړم ورځ هم نشي ورکول الله یو وخت خو یادت راکا په قدر مې د الله په حکم مې د ځای انتخاب وکړو او ټولو پیریانو ته انسانانو ته شابه کر کروندې کوي او پښتانه وي پیریانو ته غزدې سر یو سات سره پیریانو دیوان لګیا دي. قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي ومن الجن من يعمل بين يديه باذن ربه پیریانو به سره کار کوي خدمت پہ وہ سر رکھو بادی تابعو لگیا دے گیا گانے کر لے شوے میوے کر لے شوے دا زنگلوں نے میوے را گن لے شوے گیا گانے را گن لے شوے فستون را گن شو دنیا سے دنوں کر لے شو اور دا دریاب غار و تعلق ہو لگی دا غزے پدے خر چے دریاب دا کبان بمخری و خلق بمخری اور دا پاسا پہ اوریاز گرد چے لا خوراک بانے گرنے لگی پدے سکی دنوں سکا نشی اور یخ یخ ہوا پہ لگی. قرآن شریف کے اللہ وز سلیمان الریح غدو و ما شهر و رواح ما شهر یا ہوا تابع جدا سے دل دوری لگے دل کا غرور پہچان دے د میو د گیا گان د غلو ہر اسما و سلیمان نے وہ ہی پاس دا ټول خط اعلان کم کلا سے نا سونا مر گئے بو کی دا بو پوری سمرا کبان وای او که یو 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 شلمنه مت دریاب تورو غور دو ټول کبان به اخلاص نه کی او ټول انسانان په لګی کنه کی په لکلی نه کی اخلاص نه کی لیکن نو دا الله دا پوی پشان پوی دا بل چاشتا نشتا او یا خدای دا کړه اخو ظاهر دا ګوري کنه الله خوام دې ته دا الله ارس تیار شو وی الله مل مسیا شو رو کوم چانه شو رو کوم الله وی دا دریاب دا میان بخي دا مخ کې
مطلب پیدا چې راته د الله حکم کې دې پیریانو ته وایا چې استوره ورځي لګوندې ته کتابې ویدا سیو کا څنګه کوم الله ویدا دریاب دې کبانو ته حکم کې چټو الله شو زمام میلمانه یې اعلان وتاوکا ثواب بده ټول تو رسول لکه ابراهيم عليه السلام چې حج واز او الله ګډ ګډ تو رسول ثواب بده رسول ګډ بدل تراشي ما ویلې راخلا چې واز او کې اې کبانو تاسو نن د سليمان د الله پیغمبر او زمام ته چټو میلمانه یې راځي او چې دا واز او کې یو کپ ششو تو راغی او چې څنګه په شتو راغی او خسرې بار وروستو او جامع کولاو کلا او دا جامع یو طرف داری دیر یو زی که که خواد و بل طرف داری بل زی که که خواد ارسی را میانس که را گیر کل او چه قپی ور که طولی تیر کل یو نولی سر الواق سر ارسو وار ارس خطر سلیمان علیه السلام حیران کب توی دا خود سپیر ارس قطع خلاص کلن دی نور خلق سره بس کو د دنیا انسانان میرا غوښتي دي لکه ډوډۍ له خلک پینډه تیار ده اته مونږ پښتانه ته وایي پینډه ته تیار پینډ سره څه وکړم د خلکو سره بس کوم هر څه خو تا خوړل کب ورته وایي میلمه ته څوک دا خبرې کوي زه چې پېږدی نو میلمه داسې شرم ول کوي میلمه د کوربه سره دا لوبې کوي هر سړی ووایه کب ورته څه وایي ای سلیمان ابن داود نار دې پرېښود ماشاءالله چې لا مړی کې به پلاره پسه نور څیزونه دې وال نار دې پرېښودم وی دا چې تا نن څومره راکړه دا ماله روزانه خدای دوه نوړی راکوي نو یې تا ته وسپارلم تا ته واخېستم نو نیم به مې وکړ او نیم کوږې پاتې شو اوس وایه د الله د قدرت په شان قدرت به بل چا شته نشته دا خدای وښه وګوره د مرغانو ته وګوره د زمایانو ته وګوره زمري د پلاسونو مضبوط طاقت ورکوي غټ غټ غویان را پر دې غټ غټ غویان یو لټې سره یو غوی بل طرف ته وګوره اتې ته وګوره خدای ولې سونو مضبوط وجود ورکړی دی اوښ ته وګوره خدای ولې کم شکل ورکړی دی څوک پاوا الوزي پاوا پاوا روان دي مرغان دي څوک په ځمکه کې دننه پس مسو کې او پسولو کې پراته دي ته چا غ جون دي او سو په دریاب کې دن نه پراته دي او سو په هوا کې دي چا سو په دوه تو ګرځي قران شریف کې الله فرمایي سو په سلورو ګرځي سو په شپږو ګرځي سو په اتو ګرځي نو وز زنګ په تو ګرځي سم لري رسپي دي چا دوه وزري چا سلور وزري دي هغه د پاسه په منډه دي چا له خدای یو خوراک مقرر کوي چا له خدای بل خوراک مقرر کوي سو متیاز کوي او سو نه کوي شاته مکه ده نه متیازه کوي نه غول کوي هلکه تاسو به وایئ چې هلکه دا خو دا شاته غول نه دي څه پښتانه وایي که نه وي دا غول د شاته مچه دا غول شات دی دا غول نه دي داسې زمونږ د خلکو خبرې دي دا الټی کوي دا چې کوم خوراکو کې دا الټی کوي دا شات درې الټی ده شاته مچه نه ورکوډې د سماتې کوي نه لوی کوي بعضې حیوانات دي د اوبو شي به خوري متیازې نشته بعض حیوانات دی خوراک بکی لو دسمات نشتا چالا بدوانی صبح با گیا چی دا غیر بچی پیدا کیگی او صبح بدا سے بچی روڑی رشتی ہوا ہے دم رلوی قدرت طاقت دا بلچاشتا دا صرف دا اگر ذات سرا و هو خلقا کا تے پیدا کرے او بیا چی انسان پیدا کر او سنخ کل شکل من لرا کرے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم خشت شکلی من گرا کرے پر طول شکلونو کے دا انسان نا کل شکل دا بلچا نشتا دا غیر کل شکل دا انسان مزیدار استر کی دل درگ پوزے دل درگ او بچ اس کے اے استر کو مانے بہتا گوری کلا استر کی دا پسٹ کے بیا ملے وسر سکو او کلا خلے دا شاہتا بیا ملے وسر سکو او کلا گوگولو دا پلا خیرتا کیو دے سر بلے سکو چا سره د خبرې کولې ضربه ته لمنو چاته وړې چې خبرې وړې او که دا غوږونې په دا سر کې وو نو چا سره د خبرې کولې ضربه ټوپې پټکې ورته کوزو د خدای نظام او سپېمې رپورته دي ځکه معمولي غوندې چې تا کڼه مڼه ته بېږي رومال به راوالي ځان له به به پاکې کړي که نه که دا شاته وي څه به دې ورسره کړو دا خپې دې لاندې دي خو مزیدار پې ګرځې که دا د سر کې وي سر ډولې به ګرځېدې ثم رخ كل الشكل
الله انسان لورک لالی دی بخول رازی لیو دس ماتے دے لان دے روان دے لالی اروخ رازی کہ لیو دس ماتے اروخ رازی بیا با دے سر سکو لالو پشان دے دستر کو دو بو پشان دے کہ لیو دس ماتے اروخ رازی بیا با دے سر سکو دلویو دس ماتے دے کدی پورت او بیا با دے سر سکو او دا پخیر تکی چی دا سخا بوی والا ہوا دا فدا دا بند نوی او دا اروخ چالوی قسم دے کور کم چاچا سر جون تیر کرلی او سم لخکولی پوٹینه جبه در خدای در کلی دا او سم را تیز آواز تی خیدی فتاک او سنسدان تیر آوالی اون دون تیز آواز نکی لکه جبه چی کهی از چلی حیرات چی جبه غا خونو سر لویا دا غرم نوی معمولی معمولی لگی سم لخکولی خبری تروزی او چیز خبری که الیف او بی او جن دازه چی خبری کن سم را پتیزه جبه روانه دا کل غاخ لدی کل تالو لدی کل سندو لدی او هوا و پسی شاتن را روانه رشتی ہوئے قرآن کے اللہ ہوئی وفی انفسکم افلا تبصرون وفی انفسکم افلا تبصرون اے انسانا زان تو گورا لگن دے کنا نظر دے ولی نہ لگی ما کا معلومینو زان تو گورا ما قدرت کا معلومینو دے زان تو گورا دے سترگو تا دے گورا دے گوگونو تا دے گورا واللہ چی او سترگا دے خراب چی پلا کاؤ روپے پہ لگے افواغا سے دلن پیدا کی گئے دا بشریان دا پارا ما پخپلا محنت ہو کن ما پی زلو لگ زیاد خط پکی گی دا پارا ما اسلام آباد یا ڈاکٹر تبلی لکھولو ما وقت دا تاوی میں در چندہ گنڈوں پلی یاران و دوستان در لگردم چندہ در لگنڈوں تو کچر تخذ پاک دا سے سجد انتظام پیدا کر یہ تالا چتستر گو لگی او یہ نظر دے پیو لگی پنڈے اسلام آباد کے چارا تا پی خور کے پا جو اسپتال خولو وی انتا کی در بار ملک نستر گی رازیو چی در چاستر گی رندی وی نور لیک دی دی مولا غریبو لے گو اگا کمپلیکس اسپتال تا میں لرشا کہ کی گی او دستر گا در تا لگی او ستا یا وستر گم جوڑی گی میں در علی چر غوارم چند در لکو مخجستا نظر ہو لگی آل تا چی لانو آگی و تو جی شاعت نظر نشتا شاعت نظر نشتا لما پورا محنت کلے شاعت نظر نشتا نو اللہ چی مال و تعالی کم نظر دنا میو دلتا پوسا مخامات ناستے وسم بیدا مال خفشی میں بشو جانا ستا پدر سارمان دے اے سارمانم نشتا شکر نو حضور پاک نا تو نویم نو نبی علیہ السلام سپتو نویم خدا پاک رالا انتظام برابر کرے یو ارمان میں پڑکے دے میں غصہ دے وی اغدار دے چی دا تور رنگ بسنگے و سپین بسنگے واقعی تالوی ارمان دے جگوارے نو دا کشتہ کل نظر چی پداستر گو لیکن ثواب ہم گوارے ریر دے مایوس کی گی نا نبی علیہ السلام فرمائے جی چانا ماستر گی واقشتے او دا پی صبر رکو ادیستر گو پی واسی بولد جنت ورکو حضور پاک نبی اللہ نے نقل کی ثواب زیاد دے خود دا گورا نظر سمنا لوئے نعمل خبر چی دا چا گو کونی نو دلتا با لاس در کی دی او گورا مہا مکر چی خبر ہو جبا دا چا لکنتی گرد چی دا سی بسیدنی چی دا ما جبا بکارو کی لاسونا چی دا چا شل شی او خو سونا گران کار دے خبی چی دا شل شوی سونا گران کار زمان رونو کن کن دا خدا نعمت وفی انفسکم افلا تفسرون انسان پا دی وجود کیا نظام بے اگر نظام تا زمان دا ڈاکٹران غالباً زخو پا دا غصیدونو نپویگم و دا خپل ناقص پوئی پا بنیاد بیم چه ممکن دا چه دا غا نظام تدویدہ دا غا نظام ہوئی سو تا ہوئی دا پٹو دا پٹو نظام دا سشے دے دا انسان دا وجود کی پٹی دی او دا نرے نرے پٹی دی دا سرگے دا سسر نوال تر دا خپو پورے اگا نظام دا یو نظام دے دا دے نظام سکار دے دا چه تابا انسوک نکارو لگی کنا نظر دا تا پتاو لگی چه پا مچ کا نکارو لگو نروس سیسٹم نیرو سرجن نا نیرو ڈاکٹران دیر دی غالباً یا چه خپل پا کانی کی خود انو پتا رتا لگی چه دا کانی دے ستن باندې سوکو والا قطا پتا لگی چه دا ستن دا که پستر گولون دا میوا تا پتا لگی بچه جان دا سیده کنن که پتا با انسوک نکارو لگی تا پیدی چه دا نکارا دا او یادی مثلا سوک پستن مانده غس کی پتر تا لگی چه دا ستن دا که سوک پلاس او لگی پتا لگی چه دا تلی ری انتا او لگی دا دا پشا که مکتر باندی یا صداغو کی وقت باندی کی نظر دا تا پتا او لگی دا پس پتا لگی لون تا سپتا لگی بینا تا سپتا لگی پا اڈو کی دار دے پا غاخ زر دا تا پتا او لگی چه دا کم غاخ ہو گی گی ما تا غاخ کاری نو پتا رتا او لگی دا اگر نظام دی جی اگر دا پتو نظام دی یا مثلا یو سلی دی اگر دا غپا گردہ دار شو پورا نو تا پتا لگی پا گردہ دار دی
متیا دی ورلی نور وت پتلی دی چې مسانا ډا کله شابه در خالی کوا یا یو سړی دی هغه ته مثلا سترګه کې سو دل راغی نور وت پتلی کی پسترګه دا دا نظام چې دی دا دا اعصاب دی لدی نری نری رګونه خواره شوی دی پرې سرمن کې خواره دی دی اډو کو سره ټچ دی پرې ګردو کې ارده ته رسیدلی دی او چې ستا په وجود کې په کم ځای تکلیف راشي نو دی بیا غوته فورا نتلا رسی دومره تیز نظام دی چې ستا د دنیا د کمپیوټر نه هم د دې نظام تیز یو د ډاکټر صاحب نه مې اورېدلي وو په یو کتاب کې مې کتلي وو سره نه هېر دي هغه وې یو ډاکټر صاحب نه مې غالباً اورېدلي وو وی دا دومره نری تار دی کنه او د انسان په وجود کې خور شوی دی وی که دا تار دی د انسان د دې وجود نه راوویسته دا تار او د دې ټولې ځمکې نه د 2,000,000,000 کرته تو که نه هم به ختم نه شي دا د خدای نظام وفي انفسكم فلا تبصرون نو دومره د لوی قدرت مالک سره به ته مخلوق شریکوم نه ان تجعل الله ندا نو لوی ګناه دا ده چې خدای له شریک پیدا کړي وهو خلقک حالانکه الله ستا خالق دی نو چې ستا خالق دی او دا نور مخلوقات دي نو مخلوق خالق سره شین شریکه الله قرآن شریف کې فرمایي افمن یخلق کمن لا یخلق یګی لکی کوم نه خدای پاک من سونا قام قليو من انسان من حيث الانسان يادو من شكر دي مسلمانان يو تولو الحمد لله انسان سمرا قام قل دي الله قيلا كي سوي افمن يخلق كمن لا يخلق اغا ذات كده دي تولو كائنات خالق دي بطانو پشانت دي كي تاسو اغا ولا شريكان جوڑا دي وي دازمك چا پیدا کرده دا ما نوشي چانا دا پیدا کرده ولا شريكان دي وی دا اسمان چا پیدا کړی دی ما نو چا چا نه پیدا کړی هغه ولې شریک کوي وی ته چا پیدا کړی وی ما پیدا کړی الله وی او دا تیاره او دا ظلمات او دا رڼاګانې چا پیدا کړی دی الله نو دا بل به سره شریک دی دا ډېر لوی جرم دی په مکه مکرمه کې شرک څنګه راغی مکه مکرمه کې اسماعیل علیه السلام چې کله وفات شو هغې خو به بیت الله نه تاوېدل چې کله خو بیت الله نه کوم خلک لګو نو هغې وی چې خو بیت الله مې یو کاڼی دی راشه موږ نه یو کاڼی پیدا کړی نو کاڼی ځان له واړه واړه کتل هغه کاڼو ته به سجدې کړې او په مکه مکرمه کې یو کافر تیر شوی دی یو لوی کافر عمرو بن لحی هغه باندې څه بیماري ولګېده چې بیماري پرې ولګېدله نو چا ورته چې شام کې یو چینه نه پاره به لمبې جوړ بشي د مکه مکرمه نه شام ته نو دلته پاره چینه ولمبل یا جوړ شو یا جوړ نه خو په شام کې خلکو د یو بوت عبادت کوه هغې ته هوبل وې ده وې چې دا څه شی دی چې دا تاسو عبادت کوئ وې دا خو زموږ خدای دی که نه هوبل وې مال یو نه راکوې ده وې چې راشه یو ناشنا تحفه ده لکه خلک چې یو غوطه متن ته لاړ شي ځان سره یو ناشنا تحفه وړي هغې جوړ به کړي ده که نه یو بوت یې ولا جوړ کړه غبل نو مکه مکرمه ته راوړ خلکو ته یې وی چې دا خو د دې عبادت په کار دی نو هغې صاحب په بیت الله کې دننه کېښود نو وروسته نور هم زیاتېدل نو لات او منات عزا دا خدایانې کېښودل دغه عبادتونه شروع شو نو چې دا خر خلک ګمراهۍ ته ورسېدل نو الله د دواړو جهانو مبارک سردار ورته راوړلی صرف او صرف د شرک د رد دپاره حضور پاک په مکه مکرمه کې دا څومره سخت برداشت کړی نور څه سیاسي اختلافات نه ګوري تاسو ته ما قصه کړې ده ابو جهل او سرداران دغه لا د پیغمبر سم ترلا ابو طالب له او مذاکرات یې ورسره وکړل پلار واره دې راغواله دا خولې فساد جوړ شو موږ سره او فتنه جوړه شوه کور په کور دښمنې دې جوړه کړو هغه وی دا خو ډېر ښه شو مذاکرات به کو جوړه به شي چې راوی غوښتل وی هغې ورته وی وی که دې ښه ده غواړې موږ ولا ورکوو څو څه غواړې ښه خاندان دی ښه شته دی هوښیار دی قابل دی موږ په فخر کوو چې ولا یې ورکوو مال غواړې ورکوو او که مشري غواړې هغه هم کوو نبی کریم صلی الله علیه وسلم عفو شو بس دې ویل واره وی قوم سره نور جګړه مالا د قوم مقابله ګرانه ده جوړه وسره وکړه کنه اته روان شو سترګو کې اوښکې روانې شو او ورته وی کاکا وی خیر دې تا نه خفه کوم که ته د قوم نه مجبور یې نو پروا نشته
وی زما د الله قزاد قسمی ز خطر راغلم دنیا ته زما د راغلم جګړه می په دولت تا وسره حکومت تا په سلطنت او پریاست نه قسم دې کړی یو لاس کې راته نور کی دی نور او دې بل کې راته سپومې کی دی او چې دا کم د الله د توحید او د الله د پرې نه ده راغلی چې سره پاره دا شرک دې ګناه تاری چې د بوتان عبادت دې دا ګناه کوي دا شرک کوي کفر دې نه ورته د حضور پاک مقصد دراتلو سو دغه د شرک راته مدینه منورې ته لاړ او د دې مشرکانو سره جهادونه کته د پیغمبر په نقش قدم تل غواړي نو حضور پاک د شرک د رد لپاره راغلی مقابله د شرک کړي د مقابله د کفر کړي دا هغه د معنی کې چې څومره نږدې نږدې خلک ورسره ټول مشرکان ته په مدینه منوره کې يهوديان او مشرکان قالت اليهود عذير ابن الله عذير عليه السلام ته د خدای زوی که عیسایانو هغې به هم شرک او قاتل نصواره مسیح ابن الله عیسی علیه السلام د خدای زوی او که مجوسیانو هغې به اور ته سجدې کولې د دې د رد دپاره خدای پاک د دواړو جهانو مبارک سردار ته ولېږو او الا الله پاک د دنیا نه ولېږو چې په خپل مقصد کې کامیاب کړو د کفر او د شرک خاتمې راوسته او مکه مکرمه کې فتح شوه د بیت الله نه ګیر چاپېره درې سوه شپېته بوتان پراته څومره بوتان او په بیت الله کې دننه بوتانو د ابراهیم علیه السلام بوتې جوړ کړی و او د اسماعیل علیه السلام او په لاس کې د جوارې غشي ولې ورکړی و چې دا جواري د دوی شی نبی علیه السلام وایي چې دا ارته راوباسئ نو اله او بیت الله ته ننوځم نو هغه بوتان یې ترې راوویستل او په ډکې به یو یو بوت واو او ټوټې ټوټې به پرې وتېده او دا به وی و چې قل جاء الحق وزهق الباطل قل جاء الحق وزهق الباطل حق راغي چې توحید ولا دین دی دا الله دا يوم ولا دین وزهق الباطل كفر شرك لن ختم شو ان الباطل كان زهوقا او دا شرك او كفر خدای ختمي زما ورو په ټولو کې خطرناک او غټه ګناه څه شی شو شرک او درې قسمې دي ګوره یو قسم یې دا دی چې په ذات کې د خدای شریک وګڼي یو قسم یې دا دی دو خدایا قرآن کې الله وایي لو کان فیهما آلهة الا الله لفسدتا هلکه په کور کې دوه مشران کیدی شي نه که دې ځمکه آسمانونو کې دوه خدایان وي هر څه به تبه و یو خدای به وي دا نور تا ټول عمر د دې مشرق نه راوخېږو بس ته کنه اوسه ماته پرېږده کنه دې دې بل طرف نه راخېږو او بل به وي ته خو هغه یو له زامن ورکې بس ته کنه زه ولس لور ورکوم نه نه بل به یو له زوی ورکوم دوی ته ساده عمر راغلی نو یو دا دی چې دوه خدایان یو دا شو دویم څه دی د الله په شان خشته صفات بنده له ثابتول دې ته شرک فی صفات وایي الله له چې کوم علم دی داسې علم د بل چا شته جواب راکړ نشته الله هر وخت په هر ځای کې موجود دی الله په خپل اختیار هر وخت په هر ځای کې موجود دی الله په هر وخت کې د هر څه نه په هر ځای کې خبردار دی الله هر وخت کې هر څه اوري الله هر وخت کې هر څه ویني الله هر وخت کې په هر څه باندې خبردار دی دا صفاتونو کې کړیو څه په تم د الله نامه سبب بل چاله ورته وته ویل کېږي شرک شرک فی صفات او بل شرک فی الافعال لپکارونو کې اسه معنا اغه کارونه اغه سیدونا چې زمون د اسبابونه بالا تر دي الکه څه لازم نه رته سبب استعمال کې خامخا دی او لکه زه مثال درکم جوړېدل جوړېدل د مرض جوړېدل دا زمونږ د ظاهري اسبابونو بالا تر دي بعد وخت سړی علاج وکړي جوړ شي او کله علاج وکړي جوړو نمشي معلومه کیدا چې دا جوړېدل دا د ډاکټر کار نه دی نه دارو کار دی دا چا کار دی الله کار دی او که سړی چې ډاکټر جوړ کو شرکه شرکه ډاکټر جوړول نشي کو دا به کی دا ډاکټر په وجه الله جوړ کو که تبې دارو جوړ کو نو غلط دی وې دارو جوړول نشي کولې دا به سوې چې په دارو کې دا جوړول اثر چا پیدا کو الک پلان کی ملا سے پہ دم واچو دا بنوے چې دم جوړ کو دا بنوے چې ملا جوړ کو دا بنوے چې ملا په خله کې اثر یا په دم کې جوړول اثر چا پیدا کو الله پیدا دا بنو یا مثلا دعا وت چاو کلا او دا غي په وجه جوړ شو دا بنوے چې دوا جوړ کو دا بنوے چې دوا کول کې جوړ کو سبا چې چا جوړ کو قران شریف کې الله فرمایي و ان يمسسک الله بدر فلا كاشف له الا هو
الله وی چې تکلیف در باندې ما راوسته دا تکلیف زمانه ما سبا بل څوک نشي ختمولی هلکه ختمولی شي وان یردت بخیر فلا راد لفضله الله وی چې زه درته خیر رسول غواړم د خدای خیر څوک بندولی نشي عبدالرحمن بابا دې وی څه عبدالرحمن بابا وی کنه وی چې څنګه دې لکه وی که الله در سره مل نبی رحمانه که الله در سره مل نبی رحمانه که لخکر در سره وی یک تن ہے نو اللہ کا دل اخر بچ گئی نبی اچھے اللہ دل جن در کا اللہ دل عزت در کا اللہ دل امن در کا نو ندی ٹوپک وجلی شی ندی دشمن وجلی شی ندی پیسہ وجلی شی او ندی در غرد سر لاند کا ندی غو وجلی شی او چھے اللہ دل مرگ را ولی نو نبا ٹوپکی نبا تبائی نبا دشمنی نبا گولیوی نبا اکسیڈنٹی نبا اوری نبا سیلابی دش پی بودی کو خوش دو نصاب باسی جن دا عمر دا چا پلاس کی فرد عزت او ذلت دا چا پلاس کی کائنات سوک چلائی اللہ چلائی بچی سوک ورکی دا بنوی چی پلان کی بچی را بچی بخدے ورکی دا بنوی چی پلان کی جوڑ پر بعضی خلق دی زیارتون نا پدیتا مزید تاقیدم گولا درستا و ساتھ دی زیارت نہ پدیت تم دی چاغ زیارت ب زمانہ بعد ہو باسی بعد بعد دی ہو جتی جو رہی بنی اگر زیارت جو بچی رہ گئی او ہو ہو خطرناک عقیدا قطن بدا نو دا زیارت کی کم وقت جم دیو دب بچی چا نہ وقت دب سوچو کہ کنا بچی بچا نہ وقت دا زیارت کی کم دا اللہ ولی دے او نیک انسان دے دی کی بیمار شو چا تا وے چ ما جوڑ کا نو تا اللہ تعالی نے دغه نیک سړی ولی د خدای چې بچی نه کېدل چا ته به درخواست کو چې ما له بچی راکا الله ته نو د خدای ته دا به بالکل نه وي قطعا به نه وي د مشرکانو عقیده و د بوتانو متعلق هغې به څه وي ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا موږ د دې بوتانو عبادت دی لکو چې دا هم خدای ته نږدې کړي نو چې هغه دپاره سپېره عبادت کوي چې خدای ته مې نږدې کړي نو ډایرکټ د خدای پاک عبادت ولې نه کوي زمارو انسان نبا فیدا اخلو عالم لبزو دوارا توکا بزرگ لبزو دوارا توکا دم استعمالو علاج بکو زیارتونو لبنزو زیارتون زدکل منع نید بشریعت کے نیکان صالحان بزرگان اغیل بطول لبزو خو کم سی دونا چه دا مرس سر تعلق لری بچیت ورکول عزت ورکول زلت ورکول باران ورول دے سیزنوں کے دے ٹولوں کے بعد من سوال دچا نہ کہو گیا اللہ نہ بتا بندہ نہ من سوال نہ کہو اللہ نہ بتا اور کمن دا خدا پاک چھ کم کارو نہ کہی دا دا بندہ لہ ثابت ہو چھ بندم دا سی کولی سی زیور کولی سی انسان جوڑو لی سی دے تا شرک اور شرک خطرناک گناہ دا زمان نو اللہ دے شرک نہ ہو ساتی نو لگ بے اوپٹے احتیاط کرے شیطان من پس شاہ تا لگے دلے دیر خطرناک طریقہ اور پھر معمولی معلومولی شبہوں من بربادائی دیکھیں صفا دا اللہ تعالیٰ دا قرآن شریف آیتوں نے اور صفا دا پیغمبر علیہ السلام مضبوط حدیث تھی پکی نا معمولی شکونا و شبہے و شیرونا و معمولی غندے دا سے دا باز گمراہ خلق و خبر دا برباد و تباہ نکی اور بیا زبیر قبل سے زیرے گا دا زن قدم پا وقت شیطا ہمیں تباہ نکی اصلا چی اگر آتا دا سے بازی سیزونا او خیر و قیدات سے کوا دا برسی سے تباہ نکی دا سے کوا او زدہ سے اکما او فوراں تبانا شم شرک ہونا نخلیل اندہ شرک نہ ساتھی لگ با شرک ستا ہوئی پیخو شو پہ کنا اللہ لا شرک کھانا لی دریو دینو کے پا ذات کے چوئے دو خدا یان دی دانشتا یاو دی پا صفاتو کے کہ دا اللہ کم خشتا کھولی صفاتو نہ دی دا با بندل نصابتا ہو او بل پا کارونو کے چے اللہ کم کارونو کئی من بدانو ہوئی چے دا بندہ کئی بندہ سے قصب کئی خالق رب العالمین دے او بندہ چے کم قصب کئی پا دے لاسونو پوکی دا طاقت والا چا پیدا کرے دے نام اللہ پیدا کرے نو رب العالمین دے منگا دا ہر قسم کفریاتو شرکیاتو نے پا امن کیو ساتھی اللہ تعالیٰ دے منگا دے ایمان جو اندرہ کی اللہ دا توحید دا اللہ دا وحدانیت عقیدہ دے منگا کامل کی اور رب ذل جلال دے مرد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رول شوی دن بعد جند و مرد نصیب کی اور دا عقید جنڈے لاندے دے اللہ تعالیٰ من جنت تبوتے کی اور دا کفر و شرک نے دے خدر من دو ساتھی اللہ دا کفر و شرک نمو ساتھے اللہ دا کفر و شرک نمو ساتھے اللہ تخاتمم بالایمان کے
خدای خاتمون بل ایمان کې او ځان قدن وخت کې رب العالمین د شیطان د گمراه کولو نه ساتي زمونږ د جمعي عمر ګری دی د نږدې ورور دی زمونږ هغه سا اپریشن کړی دی لا وتو کې چې الله تعالی ولا روغ صحت ورکړي الله ولا شفا ورکړي بعضې کسان وفات شوي دي مردگان څوک چې کوم مردگان دي زمونږ په دا د دې محلې د څېرو د محلو فالته اوسې د ګلچا کاکا هغه د دوه پچې له مغفرت نصیب کړي نور څومره وفات شوي دي زمونږ ستاسو مشران الله یې ټولو بخښي او په کورونو کې په هسپتالونو کې مریضان الله یې ټولو شفا ورکړي الله مونږ ټولو د خیر او د برکت ژوند راکړي د فتنو فتونونو په امن کې وساتي کوم دوستان چې د لرې د ځای نه راغلي دي الله په یو قدم ولا جلونه ورکړي الله په پرې میلمنو کې یا پرې د محلې په دې دوستانو کې په دې جومات په دې جمع کې چا ته څه پریشانۍ وي هغول په خوشحالو بدل کړي او الله تعالی چې څوک څه تکلیفاتو کې وي تکلیفات یې په خیر باندې بدل کړي اخر وخت کې په خلیده کریمه نصیب جلا اله الا الله محمد